हाँ भाई भाई क्यों टपोस के का ना के मैं टपोस को ताबे गिनो खाजा नो ब्याव का करना दैट इज खाशी यार मस्त टपोस नो टपोस अलग दैट इज टोर जर्नलिस्ट दैट इज वाल खरीदा दैट इज दैट सन ने बता बजा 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 नूर कम ना रो रे रे रो रे रे نماد اكو تاكو راك مناسك ليكا راول راول السلام علیکم شیسٹران بلیدرو کیا حال چال ہے میں نے آپ لوگوں کو کویٹ ہونے کا طریقہ تو بتا دیا تھا جو میرے ریحان خان بلیدر ہیں نا پاکستان سنگر سپر اسٹار انہوں نے مجھے آر شٹلیٹ کرنے کا طریقہ بتا دیا ہے Questo botteco che me l'hai già visto La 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 ملاقات کوو دی ہاسٹل مبارک بر دونه تاسو سونه کو چی آیا دو پر ہاسٹل کې خوشاله دی که خپری د دې نه علاوه چې کنده دوه دل ته سمره مشکلات دی دا غي مبارک بر دونه تاسو سونه کو او زمون سر بری پروگرام کې اوسی اشه بر بری دګي و درو داس غنی سی لکه تاسو ما ته زما د لور نکاح ترانلی ما سال لور د سو کالو وا ول د ول سو کالو منغه تکړه و منا مال کا معشومہ دا دعا ضرورت تے والا آخو لیا بورا وا